اللہ قرآن کے فرمائی نزلنا ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیئ. قرآن چې موږ نازل کړو دا وحی چې تا ته کو هر شی واضح واضح بیانی. یبین الله لکم ان تضلوا والله بكل شیء علیم. الله په واضح طریقه باندې تاسو ته مسلې بیانی چې گمراه نشئ. وما كان الله ليضل قوما بعد اذ هداهم حتى يبين لهم وانزلنا اليك الذكر وحم تات نازل کړي لتبين للناس چې بالکل واضح خلق ته بیان کی چې خلق په شک کې پاتې نشي. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بم دسی فرمائل مسند احمد روایت دے ترکتکم علی بیضاء نقیت لیلها کنہارها لا یزیغ عنها الا ہالکن. ما پا دا سی او دن باندے تا سی پریخ او دلی چھ دا سی صفا سپین پرقیدون کے دن دے لیلها کنہارها چشپیم دا ورس پشانتی روخانا دا صرف برباد سڑے بد دین کگی ہاغ سڑے چ زان برباد وی. نور دین ڈیر صفا دے. ابو ذر غفاری ب فرمائل ابن حبان کی دا روایت دے وی توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما طائر يحرك جناحيه في السماء الا وقد ذكر لنا منه علما. نبی علیہ السلام چ وفات شوئی منگ تے پورا علم و پورا مسئلے بیان کر لے. حتی چی پا اسمان کے دا مارغ الوزی او دا خپل وزر خوزی دا اغی بارہ کے منگ تے معلومات را کرے. عباس رضی اللہ عنہ بم فرمائل چی واللہ ما مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام ندے وفات شوے مگر آغا منگ تا پورا صحیح صفا لارا پری خو دے دا چی ہیت شک بکی نشت. بہرحال د دې حدیث مطلب هم دا دی چې الحلال بین حلال خخ کار دی هر چا ته پته ده چې څوک طلب کوي والحرام بین حرام خخ کار دی هر سړی ته پته ده چې دا کار د ګناه دی که مسلمان وي او دا کار د ثواب دی دا کار حلال دی او دا کار حرام دی.